پر خوشاله وروره چې د سواتی قبیلې سردار سلطان نه څه غواړي. ښکاره خبره ده چې سلطان په یو نیک لار روان دی، او هر سردار هر سپاهي تر دې پورې چې هر مزدور زمیندار دا غواړي چې په دې لاره شرکت وکړي. نو بیا تاسو ولې هغوی ته ووي چې سلطان راشي تا به خبر کړو؟ هغه خو په سلطان پسې د هغه د پړاو ځای ته تلل غوښتل. زما دا خیال دی چې فی الحال موږ له دریاب په غاړه انتظار کول پکار دي، او د سلطان د اجازت نه بغیر زه دا نشم کولی. تا ته هم ښکاره ده او ما ته هم ښکاره ده چې سلطان دې طرف ته را روان دی او ډیر ژر به راورسي. یو مشهور خبره ده، تاتیانو سره ټانټې مجو یا ستاسو خیال دی تاسو به زموږ په علاقه باندې بد نظر وګرځوئ، موږ ته پته نه لګي. که ستا دا خیال وي چې مسلمان به ستا د ظلم او دهشت نه ویریږي، دا ستا غلط فهمي ده. طاقت یو داسې خواهش دی چې دا د دننه نه شغله کوي. موږ صرف او صرف د یو طاقت محتاج یو، هغه صرف د الله ذات دی. نو بیا ځان تېروه چې ستا الله پسې تا ولېږم. خوشاله روره، پر خوشاله روره، موږ له ګلنواب بلته کې یوازې پرېښودل نه و پکار. کافران خو دلته نه ورسېدل. خپل ځان قابو کړه منصوره، یو انسان هم د خپل وخت نه مخکې نه مري. د هغه به الله حفاظت کوي. الله یو سلطان زر را ورسوي چې اجازت راکړي چې دې کافرانو سرونه تنونه جدا کړم. زما والد محترم دی الله وبخي، هغه زمونږ د سواتی قبیلې د عزت ته چوتاوي د پاره خپل ژوند قربان کړی دی، او پته نه لګي چې زما د ورور حمزه ته دا ولې نه ښکاري. پراس خان حوصله سات، الله بخیر کړي. بله ورځ د سلطان محمود غزنوي د سپاهیانو سره میلو شو، راته ښکاري هغه پیر خوشحال و. که دا خبره ټیک وي نو پیر خوشحال خو د سلطان ډیر نږدې کس دی. سلطان ته د هغه عقل او بادري ښکاره ده. که چېرې ستا دا خبرې ټیک وي نو حمزه به د سلطان سره میلیدل غواړي. بالکل ښکاره خبره ده، حمزه به د سلطان نه زموږ په قبیلې خپل مضبوطوالی طلب کوي. دې خبر زما دا ورور به کله د خپل ځان نه علاوه د قبیلې سوچ کوي. ډیره ګرانه ده پراس خان، اوس ستا نه پکار دی چې حمزه د لارې نه لرې کړه. خوله دې په واک کې کا، تا ته څه وی؟ بخښنه غواړم پراس خان، د دې مېله او بل سلام نشته. عجب میدان دے،
عجب هوا ده کشم دخل کو نه یوازه پروردگار تم مددگار شي. راجا ټول سوداګران په خپل قابو کې اغېستې دي، صرف ستاسو د حکم انتظار دی. آلا آلا، ته داسې خپله کاروي ژوندۍ ساته او داسې وحشت خور کړه چې خلک زموږ د نوم نه وېرېږي. ډېره ښه ده راجا. راجا، که ستاسو سپاهیان داسې وي نو محمود غزنوي به دلته د راتلو غلطي هم نه کوي. ته صرف تماشه کوه، دا غم به دله دریاب په غاړه وکړم. څه مطلب راجا؟ مطلب دا چې هلته مو د خوفي عسکران کې نیولي دي او داسې حمله وپې کوي چې د هغه په سوچ ګمان کې به هم نه. راجا، که ستاسو اجازت وي چې زه به خپل وظیفه باندې وځم. اجازت دې. السلام علیکم. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. وګوره کنه، موږ سره خبرې قدرې هم نه کوي. ته راځه. وایه پرازا، څه ویل غواړې؟ موږ ته پته لګېدلې ده تره پیر خوشحال سره مېلاو شوی. که هر څه دي خو اوس موږ ته ووایه، تا د هغه سره څه سودا کړې ده؟ پرازا، خوله دې قابو کا، تره خپل سردار سره خبرې کوي. منم چې ته زما ورور یې، خو د قبیلې د روایاتو مطابق ضروری نه ده چې زه هره خبره تاسو ته وکړم. حمزه ورور، تا نه خو موږ صرف تپوس کوو او تپوس کول زموږ حق دی. ها، ما ته پته ولګېده همده تا له غوږونه ډک کړي. که هر څه دي خو د باچا خان خبره بالکل ټیک ده، ستا زموږ حق دی چې ته موږ د هر معاملې نه خبرې. ښه چې دا خبره ده نو بیا واورئ. هغه ته ما دا ویلي دي چې سلطان محمود غزنوي سره ما میلاو، او دا هم د قبیلې د فایدې دپاره ده، خو بس تاسو یې چې په هره خبره شک کوئ. سلطان ته به تاسو څه وایې؟ هله به درته وایم چې کله زما هغه سره ملاقات وشي. تاسو ته اجازت دی. Thank you.
فراس خان دا معامله نوره د لاس وځي په دې خامخا سه غور کول پکار دي کنه حمزه به دا قبیله برباد کړي. خیر زموږ سلطان هم ډېر هوښیار کس دی، هغه به د ده د ارادو ډېر زر پته ولګوي. که اوس پی سلطان هم دوکه شي نو بیا به ورله څه غم وکړو، خو زما کوشش دا دی چې زما ورور صحیح لارې ته راشي. امید ساتم چې ښه به شي. نه کنه فراس، بس په دې معامله کې به زما سره نور بحث نه کوي. سلطان تا خو ډیره ښایسته علاقه ده، د پښتنو اصل زګی خدا پکار دی. دا خو لا ډیره ورکوټي علاقه ده، که پښتانه ټول یو شي نو په ټوله دنیا باندې نه ختمیدونکي حکومت کولی شي. تاسو اوس داسې کار وکړئ چې د سوداګرۍ کم کاروان رضاګیرا طرف ته روان دي، د هغې ټولې مخنیوی وکړئ. دا به په دې سیمه باندې زموږ غټه کامیابي وي. ټیک دی سلطان. څه خبره ده؟ تادی کو وخر سره لگ دے. جبران خان تاسو ته سلام وای. وعلیکم السلام، خبره کوا. جبران خان وای چې حمزه د لارې نه لري. د جبران مازغه خراب دي، حمزه داسې په اسانۍ د لارې نه چرته دی کولی شو. که هر څه وي حمزه صاحب لپاره خطره ده، کور د خطو ډېر. موږ به هم ستاسو په ډېر انتظار کوو، جواب زر را. زما د معلوماتو مطابق حمزه د سلطان په طاقت سره ستاسو قبیله موټی کې اخلي، او ستا او د فراس خان به قبیلې نه ډېر زر صفایي وکړي، او حمزه که د سلطان سره میلان شو نو ستاسو دپاره به مسله شي. کوشش وکړي چې حمزه تر نه سلطان سره میلان نه شي. زمون سردار یحیی په تاسو سلام وایي، ستا د جواب په انتظار یم. تا حمزه ته خبر رسولو؟ هغه به ډېر زر دلته راورسي. او که نه سلطان به هم رارسېدلی، او زموږ به انتظار کوي. نن به زما توره په ما فخر وکړي چې ستاسو په شان کسانو نه زه دا ځمکه وزګار کړم. یو می در لزیت رسول ده وستاسو پیره ده. ستاسو ده گوان نواب رو خبر کو او اس پا دی دنیا کی نشتا. کس دادا خیالی چی تب مونگ ویر این دستا غلط فهمی دا. زمون خدا قیو جوان دے دا بم دا اللہ دا پارا قربان کو. اللہ اکبر، اللہ اکبر. Ah!
پیر خوشاله رورا نن خو بچ وی بیا به د سر حساب کتاب کوم اسکار دا خط زر تر زر جبران خان تو رسول السلام علیکم وعلیکم السلام دا عسكر دي چرته ولېګو د می د لزاق قبيله ته ولېګو مې جبران خان ته سلام وي او د حالاتونه خبر کو تر خپل ځان نه کارونه مکوا د قبيله د روایت نه یو قدم مخکې مزه که حمزه ته پته ولګېد دا سر به دې بدی وجود پوری نه زمو سره بل سلار نشته که جبران زمو سره شي نو حمزه په آسان لار تر شي هغه خو ټیک تا خو د لازق په دن ډیر غداران دي الله دې خیر سم مسله جوړ نشي پیر خوشاله رورا ما ته خو پته نه وه کاپیران په دې غرم راوختي دي چې په حقه لارې نو دا مسلې به وي خو ته دا فکر مه کوه دا راته ووایه چې قبیلې سالات دي هر طرف ته شک شوبه ده زما په خپله قبیله کې په ما شکونه کیږي د ذمواریانو بوج مې په سر لکه د غر پروت دی انشاءالله یو ځل سلطان سره ملاقات وشي نو هر څه به ښکاره شي ته خپل زړه په آرام کا او حمزه وروره تر څو چې سلطان سره نه ملا شي دا مسلې به وي انشاءالله یو ځل سلطان سره میلاو شو او هغه د حالاتو نه خبر کړو نو هغه به د مسلې څخه حل راوباسي حمزه وروره سلطان ډیر زیات جنګونه کړي دي هغه له الله پاک ډیرې زیاتې فتحې ورکړې دي د ژوند هر قسم حالات هغه لیدلي دي امید لرم چې ستا دا مسئلې به ان شاء الله سهل را وباسي ان شاء الله ان شاء الله راځي چې اوس مونږ وکړو بیا په سپورو زو لاره ډیره زیاته پاتې ده